سلامونه ستړي مسی وخت مو په خیر. نن چهارشنبه د چنګار شیا سرطان و وشتمه او د جولای 18 نیټه ده. په روانه خبرې ټولګه کې مو له سیاسي په روانه خبرې ټولګه کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو پیښو خبرو پیل یې په مهمو سرټکو. مطلوبې پایلې څرګندې نه دي. متحده ایالاتو سولې انسټیټیوټ د دوحې درېمه ناسته ګټوره بللې. له مخکښو بنسټونو سره د اړیکو جوړولو ژمنه ورکړې. ملګرو ملتونو د افغانستان د مالي سیستم د پیاوړتیا لپاره د همکارۍ چمتووالی ښودلی. مالی ملاتړ ته جدي اړتیا لري. ننګرهار د سیلابونو له امله سلګونه ماشومان بې کوره سوي دي. او رومانیا له امریکا سره د جنګي الوتکو د پیرلو تړون لاسلیک کوي. وخت دوه بجو خبری ټولګه ده. په دې خبری ټولګه کې ګڼ شمېر موضوعات نور هم لرو، درته ریپورټونه هم شته. خو پیل یې په دې کوو چې د متحده ایالاتو د سولې انسټیټیوټ د دوحې درېمه ناسته د نړیوال تعامل په برخه کې اړینه بللې. د امریکا د سولې انسټیټیوټ د یو راپور په خبرولو سره ویلي چې د دوحې په درېمه غونډه کې د نړیوال تعامل رامنځته کولو په برخه کې د پام وړ پرمختګ سوی دی. دغه بنسټ د دوحې د درېمې غونډې په اړه ویلي چې ګډون کوونکو هیوادونو د اقتصادي مسایلو، خصوصي سکتور او له نشه یي توکو سره د مبارزې په برخه کې په تخنیکي کچه د کاري ډلو پر جوړولو هوکړه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې اسلامي عمارت دغه راز دوحې درېمې ناستې له ګډونوالو غوښتي وو چې په کړو هوکړو عمل وکړي. یادونې ده چې د دوحې درېمه ناسته تېره میاشت ترسره سوه چې پکې د 15 هیوادونو او سازمانونو استازو ګډون کړی و. ملګرو ملتونو د افغانستان د مالی سیستم د پیاوړتیا لپاره د همکارۍ ته چمتووالی ښودلی. د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي روزا وتنبیوه د افغانستان بانک له مشر نور احمد اغا سره کتنه کې ژمنه کړې چې د مالی خدمتونو د پراختیا لپاره اسلامي بانکوالۍ او له مخکښو بنسټونو سره د اړیکو جوړولو برخه کې به همکاري وکړي. دې کتنه کې د افغانستان بانک سرپرست نور احمد اغا د هیواد ټولو برخو ته د مالي خدمتونو پراختیا اړینه بللې او دا یې د هیواد د اقتصادي جوړښت لپاره یو مهم ارزښت یاد کړی. د افغانستان بانک رئیس ویلي د هیواد ټولو برخو ته د مالي خدمتونو رسولو ته ژمنتیا لري، خو له دې لارې ټول هیوادوال له بانکي خدمتونو څخه په مساویانه ډول برخمن سي. نوموړي ډاډ ورکړی چې د یاد هدف د ترلاسه کولو لپاره یې د کوچنیو پورونو د ورکړې مقرره جوړه کړې ده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال وایي د هیواد په ټولو جغرافیا حاکمیت لري. د دولتي پوهنتونونو او د لوړو زده کړو وزارت مرکزي رئیسانو سره په لیدنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال ویلي چې اسلامي عمارت د هیواد په ټوله خاوره حاکمیت لري او له یوه کوچنۍ ساحه هم د مخالفو وسلوالو په لاس کې نه ده. مولوی عبدالکبیر وایي افغانستان اوس د یو مرکزي حکومت لرونکی دی او د قومونو ترمنځ اختلاف او د واک په موخه شخصي مبارزې له منځه تللي دي. نوموړي زیاته کړې چې سرپرست حکومت اوس په سیاسي او اقتصادي برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې لري او د نړۍ سره تعامل ته رسېدو په برخه کې هڅې کوي. امریکا د امنیتي ننګونو پر وړاندې په مبارزه کې له پاکستان سره شریکي ګټې لري. د دې هیواد د بهرنیو چارو د وزارت ویاند میتو ملر ویلي متحده ایالات د پاکستان له خلکو او حکومت سره د سیمه ییزو امنیتي ګواښونو سره په مبارزه کې ګډې موخې او ګټې لري. میلر د خبري کانفرانس پر مهال د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي چې پاکستان د وسلوالو ډلو او دغه راز د امنیتي ګواښونو له امله ډیر زیان لیدلی دی. نوموړي زیاته کړې چې اسلامي عمارت باید دا ډاډ پر ځای کړي چې افغان خاوره د نورو هیوادونو پر وړاندې نه کارول کیږي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویاند میتیو میلر دغه راز دا چاره د اسلامي عمارت سره د خپلو خبرو اترو لومړیتوب بللی دی. اسلامي عمارت تازه د متحده ایالاتو بهرنیو چارو ویاند څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. د ماشومانو ساتنې موسسې په افغانستان کې د وروستیو سیلابونو له امله
د سلګونو ماشومانو د بیزای کېدو خبر ورکړي. سیف د چلډرن په خبره کړې لمه کې ویلي چې د ننګرهار، کونړ او لغمان په هغو ولسوالیو کې چې توپانونو او برانونو سوي 1500 افغان ماشومان بې کوره کړي دي. د ماشومانو ساتنې موسسې په لمه کې را زیاته کړې چې له دې ډلې د 1500 ماشومانو کورونه ړنګ سوي او اوس بې کوره پاتې دي. دغه ادارې د معلوماتو له مخې د طبیعي پیښو له امله ځپل سو دغو سیمو کې لږ تر لږه 8.5 لکه ماشومان اوسېږي. اسلامي امارت مشرتابه د دوه وزارتونو لوړپوړې مسؤلین تغییر او تبدیل کړي دي. د سرپرست حکومت ویان ذبیالله مجاهد پر ایکس پاڼه لیکلي چې د مشرتابه له حکم سره سم د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت د متحصبینو د تعلیم او تربیې مخکنی رئیس کلیم الرحمن د کډوالو ورسنیدو چار وزارت د مالی او اداري معین په توګه ټاکل سوی. دغه راز د کډوالو ورسنیدونکو چار وزارت مخکنی مالی او اداري معین ارسلا خروټ د کور او ښار جوړولو وزارت د مالی او اداري معین په توګه ټاکل سوی دی. ذبیالله مجاهد د یادو بدلونونو د لامل په تړاو څه نه دي ویلي، خو له وړاندې یې ورته بدلونونه د حکومتولۍ اصل بللی و. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د پخواني حکومت د یو شمېر والیانو سره کتلی دی. د دې وزارت د ویان مرستیال وایي په ناسته کې بهرنیو چارو سرپرست وزیر د پخواني حکومت والیانو ته په هیواد کې د ارام ډاډمن ژوند په تیرولو خوشې ښودلې. سرپرست وزیر امیر خان متقی دغه راز د ولس او حکومت ترمنځ په اعتماد او نږدې اړیکو خبرې کړې او له بهر میشتو افغانانو یې غوښتي چې هیواد ته راستانه سي. بل لور ته په ناسته کې د پخواني حکومت والیانو د اسلامي امارت سره د خپلو تجربو شریکولو او د هر اړخیزې همکارۍ ژمنه کړې. په بامیان کې د یوې ترافیکي پیښې له امله شپږو تنو ته مرګ ژوبله اوښتې. د دې ولایت امنیه قمانداني مسؤلین وایي یاده پیښه تېر مازدیګر د مرکز اړوند د هنهنګران په سیمه کې رامنځته سوې ده. د مسؤلینو په وینا په دې ترافیکي پیښه کې دوه تنه مړه سوي او څلور تنه نور ټپیان دي. د معلوماتو له مخې د دې پیښې په ټپیانو کې درې ښځې او یو ماشوم هم شامل دی. په تیر درې میاشتو کې د پاکستان شپږ نوي امنیتي سرتیري وژل شوي دي. په پاکستان کې د څېړنې امنیتي مطالعاتو مرکز په خپل تازه راپور کې ویلي چې په دغه هیواد کې په تیر درې میاشتو کې د وسلوالو ډلو پر وړاندې 240 بریدونه ترسره کړي دي. په راپور کې راغلي چې د روان کال د اپریل، مای او جون په میاشتو کې په شوو بریدونو او عملیاتو کې 240 تنه نور ژوبل شوي دي. CRSS په راپور کې ویل شوي چې په وژل شوو کسانو کې د پاکستان 15 پوځیان او 1.5 پولیس هم شامل دي. راپورونه وایي چې زیاتره بریدونه او د بریدونو ضد عملیات د خیبر پښتونخوا او بلوچستان په ایالتونو کې شوي دي. راپورونه وایي چې زیاتره بریدونه او د بریدونو ضد عملیات د خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې شوي دي. او په غزه کې د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې له 15 زیات کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د غزې په جنوبي او مرکزي برخو کې د اسرایلو په پرونی هوایي حملو کې له 15 زیات فلسطینیان وژل شوي دي. د دې بریدونو ډلې اسرایلي ځواکونو د امن ساحه هم په نښه کړې ده. دا هغه سیمه ده چې فلسطیني وګړي پکې د اسرایلو پوځ لوري بې ځایه شوي او میشت شوي دي. که څه هم اسرایلو ویلي چې د غزې په شمال او جنوب کې د خپلو پراخو ځمکنیو عملیاتو شدت کم کړی او خپل ځواکونه یې پشا کړي، خو په تیرو څو ورځو کې د اسرایلي پوځ حملو په پرله پسې ډول فلسطینیانو ته مرګ ژوبله اړولي. او روسي خبر دا چې رومانیا له امریکا سره د جنګي الوتکو د پیرلو تړون لاسلیک کوي. رومانیا وایي تمه لري چې په څو میاشتو کې له امریکا سره د F-15 جنګي الوتکو د پیرلو تړون لاسلیک کړي. د روسیې له تیری اندېښمنه اروپایي هیوادونه دفاعي لګښتونو ډېر کم کړي دي. د تیر کال په سپتمبر کې رومانیا ویلي وو چې پلان لري د 6.5 میلیارد ډالرو په ارزښت 2.5 باله F-15 الوتکې له امریکا واخلي. د رومانیا دفاع وزیر تیره ورځ رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې په دې تړون کې لوجستیکي او روزنیز خدمتونه د الوتنې برابرولو مهمات هم شامل دي. رومانیا تر اوسه له ناروې څخه 2.4 جنګي الوتکې او 10 نورې الوتکې له پرتګال اخیستې دي. د دې مهال خبرې ټولګه همدلته پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا نړۍ مننه کوم. تر بیا مو له ملسم.